پکې رڼا ته اوس د امن شمع بلې دي، اوس د دې وطن سیمې له هر یو لورې ښکلې. ستاسو یاد یوه جاڼۍ مخکې دلته راتلله، په دغه برنامه کې دوه جاڼیان وو. یوه جاڼۍ وفات شوې ده، رب جل جلاله دې رحم ورباندې وکړي، خدای جل جلاله دې هغه دنیا ورته ښکلې ګلزار کړي. تېره میاشت څنګه تېره شوه؟ تېره میاشت داسې تېره شوه، الله مو مه خرابوه. الله دغه د بیبي عالمه ده که څه شي ده، دا د بیبي فاطمې سره کښېني. بیبي مور یې د بیبي فاطمې سره کښېني. ښه دا زه د بل د کور کار کوم، ته زما نوکانو ته وګوره، په دغه سپین سرغاړۍ مینځم، کور په چېرته کوم. الله څه درته الله مو مه خرابوه. دا موږ سره چې دا مرسته کوي، دا د بیبي فاطمې سره کښېني، د نبي مبارکه سره دې کښېني. جنو دنیا دې خدای سمه کړي، دعاوې دې موږ ته ور ورسوي چې موږ یې دې ته کوو. درېیمې میاشت زموږ سره د سپانسرشپ لا پوره سوې نه وه چې دا د الله جل جلاله په کار شوله. د جې په پاتیه کې چې دا وړه راغلې وه، دا د جې په پاتیه کې موږ وخوړل چې موږ دغونه شی نه درلودلی، دا سیریان ولاړو چې موږ موږ څه کړي وای. ولا چې دا فضا اوس په دې نه راکړه، موږ به اوس څه کوو. د لاس په ګاډۍ کې دا موږ بوتلله، په یو رقم مو ورسوله، هلته چې مو ورسوله جې کار خلاص شو. لڅ پښې لڅ سرونه موږ ښځو ورسره ځغستله چې موږ نارینه نه وو. اوس پکې رڼا ته اوس د امن شمع بلې دي، اوس د دې وطن سیمې له هر یو لورې ښکلې. دا مومنان ته موږ پر قرار الله جانې بیبي ته د دې لاسونه پر مکې شریفې کښېږدي، الله دې ښه ورسره وکړي، د هر مرض د هر ناجوړي د هر څه دې پاک خدای وساتي. موږ د وعدې سره سم یو قدم نور مخکې هم ځو. لله الحمد. د مدرسې د ځمکې د رانیولو څخه وروسته مو تعمیر را شروع کړ. ډیر مؤمنان په دې فکر او تشویش کې وي چې خپل زکات، صدقه، خیرات، نظر چیرې مصرف کړم. نن موږ تاسو ته بهترین ادرس وړاندې کوو. په همدغه ځای کې به ستاسو د مرستې په برکت باندې تعمیر جوړیږي او د الله تعالی د دین زده کړه به پکښې کېږي. تاسو به لیدلی وي یا به مو اورېدلي وي ډېر داسې مؤمنان چې اکاونټونه یې له پیسو ډک او دوی د رب العزت جل جلاله حساب ته حاضر سوي وي. هغوی افسوس کوي چې موږ ولې د خپل مال د الله تعالی په لار کې مصرف نه کړ. نن موږ او تاسو دا چانس لرو چې د الله تعالی جل جلاله په همدغه دینی مرکز کې خپل صدقه، خیرات، زکات مصرف کو، ترڅو د قیامت په ورځ باندې همدغه دینی مرکز چې کوم قرآن کریم پکې تدریسیږي، همدغه قرآن کریم زموږ او تاسو لپاره دلیل وي او د الله تعالی جل جلاله د حساب څخه خلاص او لوی رب جل جلاله مغفرت راته وکړي. نو وخته کو به نه، ټول همدغه ویډیو څخه وروسته به موږ او تاسو په همدغه مرکز کې په هر ممکنه لار، په هر هرڅه کې د الله تعالی جل جلاله د رضا لپاره مرسته کوو. همدغه تعمیر ستاسو په مرسته باندې جوړیږي او ستاسو مرسته ته ډېر اړتیا ده. جزاکم الله خیر. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو ستړي مه شئ، هیله مند یم چې جوړ روغ خوښ او خوشحاله به یاست. رب العزت جل جلاله مو آباد سوکاله او خوشحاله ولرم. دوستانو بیا هم موږ تقریبا دریم سپانسرشپ لرو د هغو غریبو هیوادوالو لپاره چې موږ د بیبي مور له طریقه سپانسر کړي دي او د هغوی سره هره میاشت د 4500 افغانۍ د خوراکي موادو یو کټ کومک او مرسته کوو. خدای جل جلاله دې بیبي مور ته اجر ورکړي، رب جل جلاله دې دوی په ټوله فامیل باندې برکت کښېږدي او خدای جل جلاله دې لا هم توفیق ورکړي چې د خپلو غریبو، بېوسه او بېوزله هیوادوالو سره کومک او مرسته وکړي. راځي دغه خیریه کاروان کې سره ملګري شو، دا خیریه کاروان تر منزله پورې ورسو، د خلکو، د غریبو، د مظلومانو کومکونه او مرستې وکړو او د هغوی سره د هغوی په سختو حالاتو کې ملګري شو. خدای جل جلاله به د قیامت په ورځ باندې د پل صراط په وخت کې او د حشر په ورځ باندې چې لمر یوه نیزه د ځمکې څخه لوړ وي، په دغسې ورځو، په دغسې حالاتو کې زموږ ملګری شي او موږ ته به مغفرت وکړي او دغه سختۍ به راته اسانه کړي. صدقه ورکول د آفتونو، د مصیبتونو، د مشکلاتو، د سرګردانیو، د تکلیفونو، د زړه د تنګون، د دې ټولو شانو مخه نیسي. یو څوک چې چاته لله فی الله کومک او مرسته وکړي، خدای جل جلاله یې سینه پراخه کوي. الله جل جلاله هغه د زړه
هغه درد کموي او د زړه هغه خفګان یې لرې کوي او الله تعالی جل جلاله په دنیا او آخرت کې عوض او اجر ورکوي. دا مرسته چې نن موږ دوی ترکو دا بیا عوض او بیا اجر نه ده. خدای جل جلاله به موږ ته په قیامت او الله جل جلاله به په همدغه دنیا باندې موږ ته اجر راکوي. دلیل دا چې الله تعالی د دې وعده کړې ده چې څوک یو نیکی وکړي زه به د هغه 10 چنده اجر ورکوم. دا صریح آیات کریمه دي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث شریف دی څوک چې یو نیکی کې الله تعالی جل جلاله به یو په 200 یو په 80 او یو په 80 اجر ورکوي. نو موږ تاسو راځي دغه بهترین بزنس دغه بهترین تجارت در رب العالمین سره وکړو چې ښه شریک مو الله تعالی جل جلاله دی په همدغه تجارت کې چې الله تعالی جل جلاله دغه 4.5 برکت باندې زموږ په ژوند کې زموږ په اولادونو کې زموږ په مال کې او زموږ په فامیل کې 4.5 میلیون 4.5 لک او 4.5 یعنی 15,000 واره اجر او برکت راولي. نو دا زموږ او تاسو په لاس باندې ده. څوک غواړي همداسې بزنس همداسې تجارت وکړي چې یو افغاني 200 یا 1000 یا 20,000 افغانۍ ګټي. نو راځي ټول سره ملګري سو او دغه خیریه کاروان تر مقصد پورې ورسو. اوس به دغه دوه جنې راغواړو یو خبره باید وکړو چې خیر هغه به برنامه کې وکړو. تاسو سره اوسئ. جزاکم الله خیر. اوس پکې رڼا ته اوس د امن شمع بل دی اوس د دې وطن سیمې له هر یو لوري ښکلې دي اوس د دې وطن سیمې له هر یو لوري ښکلې دي نه هو یو د نظام په سولته نه هو یو د نظام په سولته بل سپکې نشته مشورې د نظام فلې دي اوس د دې وطن سیمې لا هر یو لوري ښکلې دي اوس پکې رڼا ته اوس د امن شمع بلې دي اوس د دې وطن سیمې لا هر یو لوري ښکلې دي اوس د دې وطن سیمې لا هر یو لوري ښکلې دي بیرته خپل ټوټوبې ته راغلي مهاجر مرغان بیرته خپل ټوټوبې ته راغلي مهاجر مرغان بیرته دې راغلي اوس دوستانو موږ الحمدلله په 4500 افغانۍ باندې همدغه قلمونه مواد رانیسو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 چې په دې کې ورجې غوړي وو او وړه دا ټول شان الحمدلله موجود او شامل دي. خو یو د تعصب خبر باید وکړو. تاسو یاد یو ځانې مخکې تر تل دغه برنامه کې دوه ځانې یو ځانې په څه د رب جل جلاله دې رحم ور باندې وکړي. خدای جل جلاله دې هغه دنیا ورته کولې کول ځل چې ګورې دنیا دومره نامرد او دومره ناځوانه ده. درېیمې میاشتې زموږ سره د سپانسرشپ لا پوره سوې نه وه چې دا د الله جل جلاله په کار سوله او موږ تاسو باندې د ان شاء الله زه مطمئن یم چې هغه ځانې په ډېرو مریضیو په ډېرو مشکلاتو په ډېرو سرګردانیو فقر او غربت کې وه. خدای جل جلاله به مغفرت ورته کړی وي او الله تعالی ته به زموږ شفاعت کوي چې الله دغه خلکو بدون کوم غرض کوم مقصد کوم مطلب زموږ سره کومک او مرسته کول زما پر اولادونو زما پر لمسیانو زما پر کورنۍ باندې رحم کوي یا الله ته رحم ور باندې وکړي. نو متاسفانه مو چې هغه ځړۍ نور په دې دنیا کې نشته پر ځای باندې هغه دا ځړۍ مزور د نن راغلی ده. السلام علیکم. ستړي مه شئ ځړۍ څنګه ښه صحت مو ښه دی؟ استا دغه د استا شریکه خو وفات شوې ده. خدای دې وبخښي دا جانې بي خدای دې ښه ورسره وکړي. الله دې ښه ورسره وکړي. ښه ورسره وکړي چې زموږ دا جانې بي سره دې خدای ښه وکړي چې زموږ سره دونه ښه وکړه په دنیا او په آخرت کې خدای وزنه ورکړي چې زموږ مؤمنان یې پر قرار کړه پر ارام وکړه
موږ داسې پر کرار د کورو کارونه مو کوله، لاسونه مو ټکور ټکور دي. زه دغسې شی راوړه دا مومنانو ته، موږ یې پر کرار الله جل جانې بیبي ته د دې لاسونه چې پر مکې شریفې کښېږدي، الله دې ښه ورسره وکړي. د هر مرض د هر ناجوړي د هر څه دې پاک خدای وساتي. ټول مؤمنان یې ټول کورنۍ یې چې موږ سره دونه الله پاک ته شان دې خلاص شوي وه جانې؟ و شیان مګر د خلاص شوي دي. مؤمنان مې اوس دغه نن پرون راهیسې بس دا شیان خلاص شوي دي. موږ انتظار دغه ته. الله پاک ته ته اجر درکړي. دعاګانې هغه بیبي مور ته کوه، خدای ته خیر درکړي، سلامت اوسې. السلام علیکم. ستړې مه شې، څنګه یې شئ؟ هغه ستا نه وه چې وفات شوه؟ څنګه وفات شوله؟ ته کیسه وکړه. دغه د شپې ناجوړي زما سره ډوډۍ وخوړه، بره بیده شوله چې راکښېنسته، ولاړه، اوبه یې وڅښله، چې را پرېوتله، بلا یې ځګر ته حمله ور وکړه. بلا یې په زړه کې د اقرار وکړله د ډبرې چې ماتېده سو. بلا چې موږ د روغتونه ورسوله، بره ډاکټر ویله وایي چینایي شفاخانې چې به زموږ چې چینایي شفاخانې ته بوتله، بلا د زما اکا و، دغه زما د اکا معنیګانې وې او بل اکا مې هغه ورسره ولاړه. دغه چې اخوا رالی وایي زما نه او پاس په برم په یخچال کې اېښوه، سهار د خیر مو راوړ، برم په 10 بجې ښخه کړه. بس الله دې رحم ورباندې وکړي. څومره ورځې کېږي جانې؟ ستړې مه شې، څنګه یاست؟ په خیر یاست؟ څومره ورځې کېږي دا وفات شوې ده؟ 12مې په ورځ باندې مړه شوله. 12مې په ورځ باندې؟ و د 12مې په ورځ باندې مړه شوله. داسې په عذابخته وه، دې دغونه وس نه درلودی چې دې ځان ته یا دوا کړې وی یا دا ډاکټر ته تللی وی. دا یې په دغه غم کې و چې المسیان به مې چشي وخوري، مژنګې به مې چشي وخوري. زامنو لیدلي هم نه ده، په مابس کې مو ګټه کلی هم په خبر دی چې لیدلي. چې بیا چې دا مړه شوله، دا یو عمل یې پر کور و، د دې په هدیره کې هغه ټینګی بوی تللی، دا بل مو رایله کړي چې په کور کې مو څوک نه درلودل. دا جانې ته چې خدای خیر ورکړي، دا جانې چې خدای لاسونه پر مکه شریفه کښېږدي. د دې په پاتیه کې چې دا وړه راغلې وه، دا د دې په پاتیه کې موږ وخوړل چې موږ دغونه شی نه درلودلی. دا سیریان ولاړ و چې موږ ول موږ څه کړي وی. مله چې دا په عذاب شوه، دې نه راکړه، موږ ول موږ به اوس څه کوو. د لاس په ګاډۍ کې دا موږ بوتلله، په یو رقم مو ورسوله، هلته چې مو ورسوله دې کار خلاص شو. لڅ پښې لڅ سرونه موږ ښځو ورسره ځغستله چې موږ نارینه نه وو. دغه عملي و، هغه په ګاډۍ کې نه سوی وړلی. دونه په زحمت مو یووړله چې دا نه کې وختي وړه سوې وی، دا به بېرته سمه سوې وی. ډاکټران ویل چې دا ډېر وخت پرې تېر کړي. موږ خو څوک نه درلودل. خدای دې دې جانې ته خیر ورکړي. خدای دې پر هغه جانې باندې رحم وکړي، خدای پاک دې وبخښي. د هغې دنیا شي شادۍ هم ورکړي، په دې دنیا کې دې هم خدای نه خواري. دغه د دې شان چې موږ ته راسي، موږ ډېر په خوشحاله سو. بس خدای دې اجر درکړي. دا ستاسو مرسته او ستاسو کومک دی انشاءالله العزیز. دا جانې ته دې خدای خیر ورکړي. خدای دې اجر درکړي. بیخي داسې ذلیل یو، داسې نه دی چې څوک په موږ نه دي خبر، یا ګرده کلي په موږ خبر دی. د ماجد ملا صاحب سره خلک ښه کوي، دی زموږ سره ښه کوي. خدای دې اجر درکړي، خدای دې سلامت ورکړي. دا څوم وارې چې مرسته درته کول کېږي؟ دا درېیم وار دی. درېیم وار دی. درې واره به انشاءالله العزیز نور هم دا مرسته درکول خدای کېږي. دې خیر درکړي، خدای دې وزونه تستم درکړي. هغه جانې ته جم خدای اواز ورکړي، نه دې خدای په دې دنیا خواري، نه دې خدای په هغه دنیا خواري. امین. که الله دې تاسو ته اجر درکړي. سلامت اوسئ. دوستانو دا بد خبر نه چې د دې جانې پر دغه چوکۍ باندې چې دا جانې ناسته، مخکې بله جانې کښېناستل، خو نن هغه په دې دنیا کې نسته. او تر ټولو د سخت حالت هغه دی چې خپل 2 شیرین اولادونه په مابس کې د څه خاطر باندې ناست دي، د نشې په خاطر باندې. بیا په کور کې څوک نه وي، بیا د نور خلک په ګاډیانو کې بیایي راوړي. په یوه ګاډۍ کې دا جانې اخیستې وه چې روغتون ته ولاړه، د روغتون پرې رسي او هر متاسفانه چې روغتون ته رسېږي هم نه. خدای یو دوی دي چې موږ تاسو په خپل ځان باندې قیاس کوي، دا هر څه معلومیږي. په هر صورت باندې رب جل جلاله دې مغفرت وکړي د ټولو دا لار ده. دا وننۍ برنامه چې بیبي مور سپانسر کړې وه، خدای جل جلاله دې اجر ورکړي. تر بلې برنامې ستاسو درانه چوپړ ترازو پر ستر خالق لا زالم تعالی رب جل جلاله مسپارو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اوس پکې رڼا ته اوس د امن شمع بلې دي، اوس د دې وطن سیمې له هر یو لورې ښکلې دي، اوس د دې وطن سیمې له هر یو لورې ښکلې دي. نه هو یې یود د نظام په سوله سونته، نه هو یې یود
د دا نظام په سولاسون دی بل سپکې نشته مشورې د نظام خپلې دی